في راغلي مرګري اسلامي کالج کا اسلامي کالج کې تاسو ته پېښې رنگین رنگین ګلان راتي کتون کې مراغلي په خپل وخت کې نو دوه چې را تاسو موږ د مینا شیر کو پروګرام کې ارته هر کله ستړي نشو وي څنګه ښه کوم دین راغلي پر مې جان سینا خاص ګلانو د پاره راغلي کنه دلته سټوډنټ یې صحیح داسې موسم کې بیا څومره زړه سکون کوي څومره خوشحالي خوشحالیږي صحیح داسې ګلان مثال تاسو ګورئ بوی قاسم زو دا وایي چې بوی خو ډېر نه کوي خو بیا ستاسو په شکل کې داسې ځوانان راځي بچي راځي لرې لرې ځایونو نه نو هغو ته څه پیغام څه مسیج ورکوي راځه داسې وګرځو ګلونه به هم ګورو او ته دا مسیج ورکوم چې راشه سره مګلیش ته او دا ښایسته موسم او دا خپل خپل ګلان ښایسته ځایونه دي تاریخي ځایونه دي نور تاسو راتلای شئ کم کلاس کې ته پس یار کې صحیح صحیح څومره وخت وشو دلته چې راغلي تقریبا یو تین سال کې تین سال دی کېږي اسلامي کالج ماحول څنګه دی دې ماحول ډېر زبردست ماحول دی او د سټډي څنګه سټډي ها صحیح روانه سبو جوړيږي ان شاء الله ډاکټر جوړيږي ډاکټر به جوړيږي ارمان دی غټ ارمان دی صاحب هارت ارمان یو ډاکټر جو سم او نور پلا کوم پیسې نه ونه لګي دا صحیح او تمه دا دې پیدا جو ورکم صحیح صحیح بس الله دیو کی چې استاد ارمان پورا شي استاد کم فائش ته چې دا پورا شي استاد مور پلا دا ارمان پورا شي ځکه چې تاوي چې ما باندې کم خرچا کړې کم پیسې لګېلې چې هغه ارمان زه د مور پلا پورا کوم نو ان شاء الله استاد ارمان د استاد مهنت الله تعالی وې پورا کوي نو نه امید کوي چې ونه خپل مهنت کا خپل مشقت کا او ډېر فوکس سټډي باندې کوا باري مهنت کا هغه نه ځای کوي دا بل دام تاسو سره السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه تاسو ښه ته کوم ځای ته هنګوي ته هنګوي ماشاء الله کې مینیشن هم جوړ دی انډیوالیم څنګه روانه سروس خار شکر الله صحیح ده ته دوستي بارا کې او څو خبرې چیراته او کې دوستي څنګه شه دوستی کو بس ډیر ښه شه سر صحیح هر انسان سره پکار ده سر هر کلی کې یو کمرې جوړ کی کمرې مطلب سر دوستی سر هر ټیم شاره چې بازار رچی سر صحیح سر ډیر ښه شه ده سر صحیح هم پټین کې در سره ای سر صحیح کم سے کہ ڈیر کمائتا تھا دوستی میں فیسی کی چیارا دوست رہا سرا ہوئے دے دے گی بس مسافرے کی کی گی سر مسافرے کی سفرے کے مزام کی گنا سر مزام سر یو زین سر بس انجوائمنٹ کی سر ہے صحیح یس سر او دل تا سورے ز بعد مثال تبیا کور لز دل تا سورے ز تیرے سورے ز مثال تو کی ملا وی اختر چلو رم میرے زرا غلی سر پنجا پنجنی میشت مو شو سر او دا ہڈے رگٹ مسافری تا پد خپل وطن کے زرا کڑا سر سم کے سر بس ایک دن نہیں سر دا نہیں شو کچھ دن کوئی نہ کڑے نو سر صحیح سے استا سر مان نے سر بس سر ما دار مان سر بس دنیا کی سر یو غاٹ غت لا سو چن سر چیشی دا غاٹ لگا مطلب سر بس جت کرے سر یو غاٹ اے غم لاس کرے سی سر خپل کر بار ارت مغای سی خپل لاس وی مثال مور او پلار کم افاری کم خرچیر باندې کڑے چا په زیرش مور پلار تم جله چرمان راز کرا صحیح صحیح ډیر مننه او کتون کو تو څه پیغام ورکې استاد چې کم ځوانان دی تعلیم نه کې تعلیم نه محرومای مثال یا روزگار نه کې هغه ته وسو نه کې سر بس هغه ته غوښ پاته لاګي نه سر هغه سر په کلا کرونه شي کوم سر پاتو شي سر آلې ته پاته لاګي سر په کار دو سر تعلیم کې سر څنګه ته حاصل کی ان شاء الله سر بس خپل ژوندۍ جوړه کی بالکل نو ژوندۍ اند شي سر جوړه کی سر بالکل بالکل ډېر مننه دې مینې را کولو موږ هم راغلی وو په دې غرض چې یار صرف د ماحول وګورو دلته مرګرو سره غپ شپ ولګو تاسو کې راغلی نو د مینې یو جان مننه کوشش کوئ چې دا سیدا دوستی برقرار وساتې او چې کم تعلیم دې تاسو چې هغه سر ته ورسې چې کم ارمان دې چې هغه ارمان تاسو پوره شي الله عزت وکړي الله مقدر وکړي ډېر مننه خوشاله سي هم تاسو زه یو کړو بخښنه وړو مننه خوشاله سي ډېر مننه دا غلط خپل مینس کی مینا محبت کوي څنګه دا ورونو وي چیرې دوستي بالکل هر ځای کې دا مطلب دا چیرې کوټه جوړه دا کوټه مطلب دا چې هر ځای کې دوستي دوست په وګورې چې هغه مثال ستا په کار راځي هغه په هسپتال کې وي هغه په مسافرۍ کې وي هغه په کالج کې وي هغه په سکول کې نو دا دوستي داسي یو شاید داسي یو لیمټ دی
چې مثال ځنه ټینک استا پیسې هم کار نه کوي ځنه ټینک استا مثال خنخه دا به زه وایم چې را ورور دی یا نږدې خپلوان بیا ان ته په کار نه راځي خو دوست یو داسې دوست په کار دی داسې دوست ځان له په کار کې چې ستا په زندگی کې ستا په هغه هر مشکلات کې ستا سره سات په سات وي شانه په شانه وي اوږه په اوږه وي نو انشاءالله دا دوستي را برقرار ساتو مونږ د دې مینې ته مونږ سلام دی دغسې سټوډنټان راځي دلته بیا قسمه قسم د بچي راځي ګلان بیا د اسلامیه کالج ماشاءالله مونږ یو داسې ځای رہی د دې دا د پوهې ځای دلته چې کم دا ځوانان راځي کم دا مثال لرې لرې ځایونه مسافر وي دلته بیا سټډي کوي دا رسیدلی ځای نه یو مونږ دلته بیا فخر ویلاړ کړو مونږ په خپلو مشرانو باندې چېره دومره محنت دا دومره خواري کړه ښایسته ښایسته ګلونه یخي دلته صرف زمونږ د مشغله دپاره زمونږ د صرف د تصویران چې یو مثال ګنټه نیمه راشي دلته ځوانان تصویران وباسي انجوی وکړي خوند یې واخلي نو ډېره مننه چې هر ځای کې مونږ خپلو دعاګانې کوي ته مالو زما کمره منځ ان شاء الله.